چیرې دي کې د جانان غم د خېټې غم او سهالات راخدي د جانان غم د خېټې غم او سهالات راخدي سوزای زړه په یو امید باندې راټول ساتما او بیلتون ارقان رقیب بلډ پرشر او غما شوګر دی ستایو دیدن باندې دا درې وړه کنټرول ساتما بیلتون ارقان رقیب بلډ پرشر او غما شوګر دی ستایو دیدن باندې دا درې وړه کنټرول ساتما او ویز دما او رقیب به پیر وخت جنگو چې په محفل کې مخامخ کېناستو هغه به سیسته کې پلار بله ورکړه او لانجې خوره کړه دواړه یخ کېناستو نظم درته وایم زما او رقیب به پیر وخت جنگو چې په محفل کې مخامخ کېناستو هغه په سیسته کې پلار بله ورکړه او لانجې خوره کړه دواړه یخ کېناستو یوسو شیرونه دي چې تاسې را ښکاره شه دیوالګي نه لږ رادیخوا او ولاړ په انتظار یم د بوتکي نه لږ رادیخوا او ماویګي نه په ورا چېرته د ګل په خوا کې ناست یې او تورچاپ دی په سپین مخ دی اننګي نه لږ رادیخوا او قاتله په ځان نه یمه خو په زړه مې د یار نوم دی او سینه باندې مې وله خو زړګي نه لږ رادیخوا او زه نه خبرېږم ولې د رقیب سره ناست نه وي جومات نه ښه وره خو د لښتي نه لږ رادیخوا نظم درته وایم د عبدالیتي الیکشن روان دي په هغې باندې یو زوړ نظم دی وي ساجي په شان الیکشنو پته نه لګېده وړې ګړې دا ټول وطنو پته نه لګېده ورله غرمه نه ماسخوتنو پته نه لګېده او ولاړ کوڅې ته به یو تنو پته نه لګېده سهار به یو شان ماښام بل شان ته به وی پوسټرې او ځایونه نه وو په یو بل به لګېدې پوسټرې د چا چانک او د چا پکې پیالې نښه وه د چا ګازره وه د چا پکې مولې نښه وه د یو کوجې وه د بل پکې شکرې نښه وه چا راته وی د یو سړي پکې ډبرې نښه وه چا چانک وه د چا پکې پیالې نښه وه د چا ګازره وه د چا پکې مولې نښه وه د یو بوجې وه د بل پکې شکرۍ نښه وه چا راته وی د یو سړي پکې ډبرې نښه وه د چا چنچڼه وه د چا پکې پنجره نښه وه او د مولا ډولو د اجڼا به موسله نښه وه څوک د زیلو څوک د تحصیلو نازمان ولاړو څوک د جرنل د څوک د یوت څوک د کیسان ولاړو دوه لکان به ونو شپږ به بوډاګان ولاړو سلو وټونو ته به دوه سوه کسان ولاړو هلته یو کلي کې د یو کور نه څلور ولاړو او دوی زامنو ورسره یې پلار او مور ولاړو نور چا د خپل لیډر نارې د زندباد وخلې د مخالف سړي چغې د برباد وخلې په جلوسونو کې چغې د فساد وخلې چا د پاټۍ چغې ایستې چا د آزاد وخلې کلی په کلی چم په چمې تنازه جوړه کړه او پار یو کور اره کوڅه کې پتنه جوړه کړه دا الیکشن نه دی چې څوک پکې دوکه ونه کړي چې ضمیر خرڅ نه شي او لار پکې پیسه ونه کړي چې د یو بل ګریوان ونه نیسي لانجې ونه کړي دا الیکشن خو به د سره بیا مزه ونه کړي مزه خو دا کوي چې سر پکې په بل مات کړي او که د بل نه وي نو چې خامخا پې خپل مات کړي او خو دې په اوټ باندې جنګونه هېڅ خبره نه ده دا په یو بل پسې ګواښونه هېڅ خبره نه ده د څوک سپېړي گزارونه هېڅ خبره نه ده او یا خو سر مات او یا غاښونه هېڅ خبره نه ده چې په قلاره الیکشن په پښتونخوا کېږي نو د اوټ نه وروسته تبصرې به بیا په چا کېږي پښتانه ښه ښکاري بد نه ښکاري جګړو باندې چې الیکشن لړه ووي ښه په جګړو باندې ورځي په یو بل راټینګېږي نه په پړو باندې او یو بل سمشین کې په کوته